داغه دی مورجانې، ماشوم به دې انشاءالله په ژوند کې د فلج مخ ونه ویني، خو په شرط دې چې د کمپاین په هره دوره کې د پولیو څاڅکې ورته ورکړئ. که په تیرو درې ورځو کې مو د 50 کالو کم هر ماشوم د واکسین نه پاتې وي، ژر تر ژره یې کلینیک ته د واکسین لپاره راولئ. خو یاد ولرئ، د نوي زیږیدلي تر 15 کلن پورې هر ماشوم د کمپاین په هره دوره کې